السلام علیکم دوستانو، څنګه یاست؟ خیرات جوړ یاست؟ بیتونه ښه دي؟ په خیر یاست؟ ماشاءالله نوی بچی وتلی دي. نو ویډیو تر اخره وګورئ، چینل سبسکرایب کړئ، انشاءالله بچی راباسم و بی وینی. اوس فلحال د چرګو له راباسم، نور ته څو ګنټې پاتې دي، بیا بیرته دوباره هغه هم راباسم انشاءالله. ویډیو تر اخره وګورئ، انشاءالله ګرد مکمله ویډیو به درته ښکاره کړم. دوستو یہ ماشاء اللہ چکس نکلا ہے، فی الحال یہ مرغی کا میں نکالتا ہوں، اور چکور کا جو ہے اس کے لیے کچھ گھنٹے باقی ہے، تو وہ بھی تقریباً کچھ گھنٹے بعد وہ بھی نکالتا ہوں. ویڈیو آخر تک دیکھنا، انشاءاللہ سارا سسٹم اس ویڈیو میں ہے. تو یہ ماشاء اللہ مرغی کے کچھ انڈے میں نے مرغی کا ادھر بھی رکھا تھا، یہ فی الحال میں نکالتا ہوں. دانی میرے خیال میں دوستانو دا یو شپږ واګې مې کې شوې د چرګو لنو، دغه یو شپږ بچان استلې دي ماشاءالله. دا هم چرګو دي، مطلب کورنۍ چرګو د زرکو له لاسه هګۍ پاتې دي، هغه به مکمل شي، بیا به انشاءالله ګرد درته ښکاره کړو په دغه ویډیو کې. مازې ویډیو تر اخره وګورئ، انشاءالله ګرد پوره ډیټیل درته ښکاره کړو. اور په انکوبیټر یا مشین کې چې کومې هګۍ پرتې، مطلب دا بچی چې ووتل، چې کله دوی د هګۍ ووته، د هغه بعد تقریبا باید دوی اته څلوېښت ګنټې دلې پاتې شي په مشین کې، په انکوبیټر کې باید اته څلوېښت ګنټې دوی دالته پاتې وي. اته څلوېښت ګنټې بعد وي بیا راباسي، ولې چې دوی کم مطلب د دوی شی مې په نس کې، هغه دوی خپله وخوري هضم کې، هغه په معده کې، نو دوی کله چې وژسي بیا به شی مای ورکوي. تر هغه ټیمه چې شی ورکوي، نو هغه دا امکان شته چې دستي هلته دا چې وخوري په نس کې کم نور هغه ژړ چې ورته وایي، هغه ژړ په نس کې پاتې، هغه تقریبا بس دا په هغه باندې ومشتلي، نو د هغه د وجې دی مرګ شروع کړي. نو اته څلوېښت ګنټې بعد باید شانده مشینه راووځي. دوستو تقریبا جب یہ بچے انڈے سے نکلے گا، تو اس سے تقریبا 48 گھنٹے بعد پھر انکوبیٹر سے نکلنا. تقریبا 48 گھنٹے بعد یہ بچے انکوبیٹر میں رہے. ایسا بکھا اور پیاسا، مطلب کچھ نہیں ہوتا اس میں. اگر اسی ٹائم آپ نکالتا ہے تو اس کو پھر یا کوئی چیز دیتا ہے تو پھر وہ بیمار ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اس کا پیٹ صاف نہیں ہوا ہے. تو مطلب ڈائریکٹ نہیں نکالو، ٹھیک ہے؟ تو کچھ گھنٹے بعد میں چکور کا بھی بچے نکالتا ہوں، پھر اس کا ڈیٹیل بتاتا ہوں کون سا بچے ہے، کس طریقہ ہے. ویڈیو آخر تک دیکھنا انشاءاللہ. دوستانو دا د چچانو ٹیمم پرسو، د زرکو د بچانو هغه بم راووسو انشاءاللہ. دوستو یہ چکور کا بچو کا ٹیم بھی پورا ہو گیا، تو ابھی نکالتا ہوں ماشاء اللہ. بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ، اس میں انشاءاللہ ہر قسم بچے مکس ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لے جاتا ہوں اس کی جگہ، تو میرا اڑا دو وجہ تھا، یہ اس کا جگہ ہے، اور مرغی کا بچے بھی ادھر چھوڑا ہے، تو ابھی اس کو بھی چھوڑتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس ٹائم جو ہے دوستو، اس کا پتہ نہیں چلتا ہے کہ کون سا نسل ہے، کس کا بچے ہے، پیور ہے، سادہ ہے، فسٹ کلاس ہے، سیکنڈ کلاس ہے، تو اس چیز کا پتہ اس ٹائم نہیں چلتا ہے. دوستانو دا ٹائم چلی دا ٹائم میں اس معلومات نہیں کیجیے دا چش بچان دی،
د پیاور دي سور سری دي ساده دي په چتر دي چیش دي هغه د یو شي د رقم نه معلومیږي په دا کې دا درې قسمه سته چې ساده او پیاور او اول کراس سور سری مطلب دا درې قسمه په دې کې سته دوستو اسمه تین قسم بچي فاست کراس او اوریجنال پیاور او ساده بوتکچا ماشاءالله بہت اچھا بچی خوبصورت تو یہ سٹیم جو ہے یہ پیٹ جو ہے اس کا طریقہ ہم نے دوسرا ویڈیو میں بھی بتایا ہے شاید آپ کو معلوم ہے یہ پھر جو ہے یہ اکھلی میں یا جو چیز میں آپ اس کو میدہ کر سکتا ہے تو اس کو اس طرح میدہ کرو مطلب چھوٹا چھوٹا کرو کہ وہ کھا لے بڑا پھر وہ نہیں کھا سکتا ہے تقریباً 20 دن تک ایک مہینے تک اس طرح چھوٹا پھر اس کو دینا ہے اور اس کو گرم جگہ میں رکھنا اس کا ٹمپریچر کم سے کم 35 اور زیادہ سے زیادہ 38 اس سے زیادہ نہ اور 35 سے کم نہ ہو دوستان چې په کم ټمپریچر کې تاسو دوی ژدی د 15 دیرش باید کم نه وي او د 8 دیرش باید زیات نه وي او بل پیټ داسې ورمیدوي پیټ ورمیدوي بس بیا دوی خوري بالکل یې خوړی شي او که غټ شي هغه نه شي خوړی کې وخوریم بس هلته په ساو کې دستي مرګ شروع کړي نو دا کوچني چیچان مې اوس راوایستله او اوبه چې دي اوبه تقریبا اغه نو شپږ غنټه بعد ورکوې په داول ورځ کې یا څلور غنټه بعد ورکوې مثلا نه ده دا چې درې او پنځه شپږ ورځې پرې ډېر تیار سر کوې ډېر به مور کوې بیا سوکا سوکا چې مور زیاته وي پروا نه کوي مطلب دا درې غنټه بعد ورکوې دوه غنټه بعد چې کله دا سمېش تر سیږي بیا تقریبا هر وخت کو بورته پرتی مثلا نه ده خو که درې چمه په هغه وخت کې ورکړل سیم څه خبره ده دا و د نن ویډیو د ملګرو سره م شیر کړئ دا ماشاءالله ډېر ښه خوند کوي او ویډیو هم در اخره وګورئ هغه د چرګې بچی هم دا دی ورسره راغلی ملاقات دی ماشاءالله ډېر ښه خوند کوي ده ماشاءالله بہت خوبصورت بچی بہت مزه کوي استیم چوټی چپس دوستو کې سات به شیر کرنا و مرغی کا بچے یہ چکور کا بچے اور چکور کا بچے جو ہے وہ تقریباً جب انڈے مشین یا انکوبیٹر میں رکھتا ہے تو اسے تقریباً 30 دن بعد وہ بچے نکلے گا 22 دن جب پورا ہوگا تو 30 دن میں مطلب وہ نکلے گا اور مرغی کا جو ہے وہ تو تقریباً 20 دن جب پورا ہوگا تو 21 دن اس کو نکلنا شروع ہوگا مطلب وہ فارغ ہو جائے گا 21 دن میں وہ مکمل ہو جائے گا تو یہ بچہ بھی آیا ہے اس کی ملاقات کو مرغی کا بچہ دوستانو دا زرکو بچی پا درویشت ورځې کې وځي او دا چرګو بچی چې دی هغه په یوویشت ورځې کې مکمل کیږي فارغه کیږي دا زرکو له په درویشت ورځې کې مکمل کیږي او چې کله ووځي بیا تقریبا 48 ګنټې یا 40 ګنټې دا باید دوی په انکوبیټر کې پاتې هغه که د چرګو وي که د زرکو وي که د هر شي بچي وي چې کله دوی هغه ژړ په ځان کې کوم پاتې شوي دي هغه ختم کړي دوی ښه وږي سي نو بیا چې کمپیډو شی وخوري بیا تاوان نه ورته کوي